د کوټي پر عبدالستار ادهی چوک د تنخوا د زیاتوالي په ګډون د 19 غوښتنو لپاره احتجاجي پلت کوونکو سرکاري کارمندانو ته لشپړ ورځو پس د بلوچستان اعلی وزیر جام کمال ویډیوي پیغام کې ځواب ورکړی. جام کمال وایي که د احتجاج کوونکو تنخواوې یا معاش دوه چنده هم سي هغه پرې خفه نه دی. وایي چې د هغه له جیبه خو یوه روپۍ هم نه ځي، پیسې د سرکار له خزانې ځي. یہ جام کمال خان جام کمال کی اپنی کوئی ذاتی ملکیت کمپنی یا فیکٹری نہیں ہے. دا خود جام کمال د ذاتی ملکیت یو کمپنی نه ده. د بلوچستان د ایالت د وزیر اعلی په حیث پر ما باندې یوازې مواری جوړیږي چې زه د هر څه په اړه فیصله په ښه ساړه زړه او سوچ سره وکړم او د راروان نسل لپاره یې وسنجوم، ستاسو د ښېګڼې لپاره یې وسنجوم، د دې ایالت لپاره یې وسنجوم. زما لپاره یوه سیاسي فیصله کول ډیر اسانه ده. نن که زه داسې فیصلې د سیاسي ګټو لپاره وکړم زما له جیبه خو نه ځي، نه هم د بل وزیر اعلی له جیبه ځي. 50% خو به لیا زیاته کړم. نن خو به هر لوري ته زما په حق کې ږغ پورته سي او واوا به کوي. آیا دا یې حل دی؟ کال دوه کاله به تیر کړو او بیا به ستونزې یو په بل پسې زیاتیږي. 15 کاله وروسته به موږ او تاسې پر داسې پړاو ولاړ یو که بیا موږ دا هر څه ښه کول و هم غواړو زموږ له لاسه به هر څه وتلي وي. ہمارے یہاں سے چیزیں بہت آگے نکل چکی ہوں گی. وزیر اعلی جام کمال په 19 منټ او 2 سلویر سیکنډ ویډیوی پیغام کې دا هم ویلي که د احتجاج کوونکو غوښتنې و هم منل سي نو د بلوچستان پر ایالتي خزانه باندې به تر 15 ارب روپیو پورې بوج نور هم زیات سي. هغه وایي که همداسې هر شپږ میاشتې او کال بعد دوی تنخواوې زیاتوي نو د ایالت د پرمختګ چارې به په ټپه ودرېږي. خو بل لوري ته د 16 تنظیمونو په ګډ احتجاجي پرلت لیا هم روان دی. د کوټې ښار پر سړکونو احتجاجي لاریونونه او د حکومت ضد شعارونه ورکول کیږي. د احتجاج منتظمین وایي د وزیر اعلی پیغام پر خپل ځای، خو دوی له خپلو غوښتنو نه پرشا کیږي. پروفیسر حمید خان وایي که تر سبا پورې غوښتنې ونه منل سي د امپلایز اینډ ورکرز گرین الاینس تر نظارت لاندې روان خپل احتجاج به د ایالت و ټولو ښارونو ته وغځوي او لوی لارې به وتړي. خپل جلوسون را باسو او پر مختلفو چې کومې لویې لارې دي هغه بندوو، په هیجام چې ورته وایي چې موږ پر هغه باندې په هیجام کوو او دغسې بیا په کوټه کې هم دغه کوم چې د درنې نیم ملګري دي دا بهر باسو او چې کوم غټ غټ روډونه دي دا ټول. بل لوري ته د استادانو د احتجاجي پرلت له وجې په ښار کې د ترافیک رواني زیاته زیانمنه سوې. د بلوچستان اعلی وزیر جام کمال پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د سرکاري کارمندانو او لوستونکو خلکو د احتجاج طریقه داسې نه وي. هغه زیاته کړې که د کرونا وبا زیاته سي او یا د ترهګرۍ کومه پیښه وسي ذمواره به یې همدغه احتجاج کوونکي سرکاري ملازمین وي. وزیر اعلی غوښتي چې ملازمین دي خپله احتجاجي ناستې ژر تر ژره ختمه کړي. حفیظ الله سوري شیرانی، VOA، ڈیوا، کوټه.